ګران اوریدونکو السلام علیکم. ستاسو پام راړوم د نن ورځې تازه لنډو مهمو خبرونو ته. پیل له محمد اشرف غني کوو. بهرنیو چارو وزارت وایي چې ولسمشر غني په خپله د ایران لخوا د افغانانو د وژلو موضوع څیړي. ایراني عسکرو وړمه ورځ 50 افغانان چې په قاچاقي توګه دغه هیواد ته اوښتل په روبو لاهو کړي وو چې له دې ډلې یوازې 12 ژوندي پاتې. بلخوا ایرانیانو دا موضوع رد کړی چې ګواکې دوی افغانان سیند ته اچولي. ولسمشر غني سره پاتې کیږو. ولسمشر غني ویلي چې تر کابل وروسته به سر لنن په کندهار، کندوز، هرات، جلال آباد او مزار شریف ښار کې هم بېوزله وګړو ته د ډوډۍ د ویش لړۍ پیل شي. برېښنا شرکت په چمتله سیمه کې د برېښنا شرکت پر کارکوونکو چاودنه شوې. د برېښنا شرکت مسؤلین وایي چې تېر ماښام د وارداتي برېښنا یوه پایه په مین الوزول شوې وه چې نن سهار د برېښنا شرکت انجینران او کارکوونکي د دغه پایې د ترمیم لپاره ورغلي وو. د دوی له رسېدو سره سم په سیمه کې ځای پر ځای شوي مین چاودنه کړې چې له امله یې 4 کسان ټپیان شوي او د دوو انجینرانو وضعیت د اندېښنې وړ دی. افغان حکومت د کابل د سرخیب له زندانه 98 نور طالب بندیان هم آزاد کړل او له دې سره د ټولو آزاد شوو طالب بندیانو شمیر 240 کسانو ته ورسېد. طالب بندیان په داسې حال کې خوشي شوي چې د طالبانو له لوري جګړې زور اخیستی. محسن داوړ د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر محسن داوړ ویلي که د پاکستان ریاست د پښتنو د وژنې مخه نه نیسي نو بیا دا په دې معنا ده چې دوی په خپله په دې وژنو کې خفیل دي. داوړ ویلي پښتانه دا مهال په یوه رواني جګړه اخته دي او دوی به له هر ډول فشارونو او وژنو سره بیا هم خپله مبارزه نه پرېږدي. امرالله صالح د ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح د عارف وزیر په مړینه خواشیني ښودلې او ویلي دي د پښتون ژغورنې غورځنګ او د دوی درد یو دی. پاکستان د روژې او کورونا په خاطر دې په افغانستان کې اوربند وشي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت له لوري په خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي له یوې خوا د روژې مبارکه میاشت ده او له بلې خوا په ټوله نړۍ کې د کورونا وایرس له امله وبا ګډه شوې نو ځکه په افغانستان کې ښکیلو لورو ته پکار ده چې له جګړو لاس واخلي. بوریس جانسن د بریتانیا لومړي وزیر بوریس جانسن ویلي کله چې د کورونا ناروغۍ له امله په روغتون کې بستر و ډاکټران دې ته آماده وو چې د نوموړي د مرګ خبر خپور کړي. جانسن ویلي داسې مرحلې ته رسېدلی وم چې په ژوند کې مې څه نه و پاتې. ډاکټرانو دا پرېکړه کوله چې نور د اکسیجن دستګاه له ما لرې کړي که نه. ډونالډ ټرمپ د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ وایي باوري دی چې امریکا به د روان کال تر پایه د کورونا وایرس واکسین جوړ کړي. بلخوا د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو یو ځل بیا ټینګار کړی چې دغه وایرس د انسان له لوري جوړ شوی او امریکا به په دې تړاو هر اړخیزې څېړنې وکړي. په هر حال دا د نن ورځې تازه لنډو مهم خبرونه. تر بیا چې ستاسو چوپړ ته راځم په لویو بخښونکي خدای مو سپارم. د الله په امان.